ده تماشر الله كزان بولا نو استاهل دي نو غدر تيار لنا نتسكي ازاي دي خطا يار دي السلام عليكم قدر منو صابر جان يما قدر منو دا یو ویډیو در باندې ګورم او په دې کې ډیر لوی پیغام دی دا هغه پښتنو جنہ کو د پر سوک چی په وړو خبرو کې راشي واغې د خپل کور نه روزي د الکانو په جانسه کې راشي او هغه ورته شنه باغونه خو هغه پښتني جنہ کې چې کم دي ساده واده جنہ کې هغه خپل د سم کور چې کم دی هغه پریګ دی د خاون کور پریګ دی د مور پلار کور پریګ دی او دغه خلکو په جانسه کې راشي د دغه خلکو په جال کې راګیر شي بیا هیڅ هم نشي کولی د دې جنۍ د ویډیو ګوري او دا پیغام نورو ملګرو سره هم شریکوي چې ډېرې جنۍ کوي د داسې قسمه خبرو نه بچ خوشحاله راته اوسي زه مې چې لاړه یو که نه او ته لکه ته ورته خپل تسوې چې زه دې واخلم تاله به ستا خاون طلاق در کړي ستا پلار د کوم ځای دی سنډه سر خبر ته پکې ته به خبر شي تکه تکې نه زه ته خپله داړه خبر کوم زما نیمه شپه تېر شو ښځه ځم دا پوښتنه چې زه ښځه یم ښځه هغه ښځه دا هغه د دې کار نه دی که نه او زما نور ما نمبر دا لکه زما باندې دړه نه مهم دړه نه مهم که نه شي ته نمبر هم نه لګي وه الو هو ته وایه ځه نه اوچته یې پرېږدې ځه که نه خبره دې چې ده چې دې باندې دړه نه مهم یاره نو مونږ څه وکړه هغه تا هغه د تا ته اول سوي چې زه دې اخلم د ماته وي زه تا ته هرې خبرې ته تابعداري زه تا ما ته دقه شانتي ویلي وي زه ستا هرې خبرې ته تابعداري چې زه به وایلم وي هو وي زه تا له خرچه در وړی شم زه تا له هر څه کولی شم زه ستا هرې خبرې ته تابعداري دی اوس ولې غلبټ یاغېږي نو اوس خو لاړو دغه نو دغه نارتوب ونی چې دا سفه په ده باندې ستا د خاوند دلی یا ستا د پلار دلی یا د دو پرشر راشي دی به هغه څه وکړي د دې د بل پرشر پسې واشي دی نشي کولی نو بیا به ته څه کوې نو چې نشي کولی نو څه پې کوې اوس خبره کوم نو خو لکه اړه دی نو اریان شوی اړه مې دی نو نچېړې دي دی تماچر الله که ځان به ووایم ټیک ده ستا خوړه دی که نه اړه دی لکه تماچر الله که ځان به ووایم نو ستا خوړه دی نو هغه درته تیار نه دی نو ته څه کوې دی ښه تیار دی دی نن بدماشي دی دی نن بده زما سره خبرې کړي صرف نن یې موبایل نه چوته نن یې ته د ټولو خلکو سره مصروف یم او قسم دی چې چا سره مصروف نه یم دقه له موبایل دغه سیم دغه کار بیا به دې چل وکړو که نه نن ته لاړه شه نن زه د کور راوتې ما لکه نه شم تللی کور ته نه ځې کور ته اوس په دې نه شم تللی که نه چې بس پېښور ته راغلل پېښور ته نو ستا سره به څوک ځي زما زه پېښور ته راغلل که نه نو ستا سره څوک ځي زه د هلکانو خواله راغلې وم او ما یې خیر دی ما زه بل ځای ته لاړه شم کوم ځای ته به لاړ ما دا خبره وکړه که نه چې دا هلته هلک نه دی دا د ده زما سره ملاقات لازم وي د ده سره زه ملاقات وکړم د ده سره ملاقات را لازمي وکړه که نه پړه مې سي چل کېږي هلکه او په دې ځای به مرم سامې خېږي نه زما ورور د ده ملاقات زما سره لازمي وکړه دی بل پولیس ته مه وایه او زما د زړه ملاقات زما د دې هلک سره وکړه یا د دې بل سره سعدالله سره وکړه ته راته اوس د وی ته به شپېله چېرته ځې ته ما ده ووایه شپېله که شپېله که زه د دو کره مې شپه وکړه که بل ځای مې وکړه که خوشې مې شپه وکړه خوشې به ته کوم ځای شپه کوې زه که خوشې مې شپه وکړه هر څه چې مې وکړه